د افغانستان ملي دفاع وزارت د ټاکنو په ورځ د شدیدو امنیتي تدابیرو خبر ورکوي او وایي د ملي اردو پولیسو او ملي امنیت ځواکونه به چې شمیر یې شاوخوا 400 زرو ته رسیږي د انتخاباتو امنیت تامین کړي. د ملي دفاع د وزارت ویان په دوهم پړاو کې د طالبانو د مخ په زیاتېدونکو ګواښونو په تړاو خبرې وکړې، خو زیاته یې کړه چې طالبان د موخو او وړتیاو له مخې ډېر کمزوري او ناتوانه شوي دي او هم نشي کولای چې خپلو ستراتیژیکو اهدافو ته ورورسیږي. د ملي دفاع د وزارت ویان جنرال ظاهر عظیمي وایي د ټاکنو په ورځ به د دفاع د وزارت څخه 1,15,000 د پیاده، هوایي او خاصې قطعې د رای ورکونې مرکزونو امنیت ټینګ وساتي، خو هغه په دې تړاو د خلکو پر همکاریو هم ټینګار وکړ څو د امنیتي قواو مورال لا لوړ شي. خوشبختانه میبینین که به هیچ یک از اهداف استراتژیک خود نه خوخی سره چې هیڅ یو استراتژیک هدف ته ندی رسیدلی، یوازې کولای شي په تکتیکی برخ کې ځینې حرکتونه ترسره کړي چې دغه حرکتونه د ګاونډیو هیوادونو د استخباراتو مداخلې ته په کتو سره طبیعي امر دی. تر څو چې دغه راز مداخلې وي دا شان حرکتونه به وي، خو باید په سیمه کې د ترهګرۍ په وړاندې جدي او صادقانه مبارزه وشي. د افغانستان د جمهور ریاست انتخاباتو پر رانږدې کېدو سره د ملي امنیت اداره بیا وایي چې د کاندیدانو د امنیت د ټینګېدو دپاره یې خاص استخباراتي ګامونه اوچت کړي دي. دغه ریاست ویل چې د دویم پړاو ټاکنو د امنیت د ټینګولو دپاره مشخص پلانونه د ملي پولیسو او ملي اردو په ګډون جوړ کړي. دغه پلانونه لا هم همدا نن نه عملي کېږي. د ملي امنیت د ادارې ویان عبدالحسیب صدیقي ویل چې د دغو پلانونو مشري د افغانستان د کورنیو چارو وزارت کوي او دوی به په دویم پړاو ټاکنو کې خلکو ته د رای ورکونې ښه زمینه هم برابره کړي. ښاغلي صدیقي ویل چې په لومړي پړاو ټاکنو کې د افغانستان دښمنانو له زور څخه زیات تروریستي او تخریبي پلانونه جوړ کړي وو، خو په ترسره کولو کې یې پاتې راغلل. د صدیقي په وینا د افغانستان د جمهور رئیس د هدایت پر اساس د ملي امنیت هیڅ کارکوونکی نشي کولی چې د کوم کاندید په ګټه کار وکړي. د افغانستان د ملي امنیت اداره وایي چې د دویم پړاو ټاکنو په ورځ د پیښېدونکو ستونزو چارې کولو دپاره د 1999 شمېره هم فعاله کړې ده.